السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زیم اکرم خان تاسو اور یو ګوري شمال ریډیو اول دا مهمو خبرونو سره ټکی وزیر اعظم عمران خان ویلی چې د کرپشن کوونکو یو جمعه سره به هم مذاکرات نکېږي وزیر اعظم ویلی چې پنه باندې زماله طرفه زور نشتا د کرپشن کیسونو کې ککړ جمعهتونه په جرمونو کې ککړ دي ځکه ورته سزا ملاویږي پاکستان ډیموکراټیک موومېنټ نن په بنو کې د خپل سیاسي طاقت مظاهره کړې ده جلسې ته د پی ډی ایم سربراه مولانا فضلالرحمن مریم نواز یوسف رضا ګیلانی محمود خان چکزی آفتاب شیرپاو میا ابتهار حسین په شمول د پی ډی ایم نور قیدینو خطاب کړی د پی ډی ایم جلسه د بنو سپورټس کمپلیکس کې ترسره شوې ده د پی ډی ایم بنو جلسه د خیبر پښتونخوا حکومت د کاروي کولو فیصله کړې ده د خیبر پښتونخوا حکومت ترجمان کامران بنگش ویلی چې د بنو لوبو میدان کې هیڅ چاته هم د جلسې کولو اجازت نشته د جلسې مشرانو خلاف به قانوني کاروایي کولی شي د پی ډی ایم مشر مولانا فضلالرحمن ویلي چې حکومت په عوامي مینډیټ ډاکه اچولې حکومت به کور ته لیږو مولانا فضلالرحمن ویلي چې د بنو جلسه به یو کامیاب او تاریخي جلسه ثابتیږي او په عوامي طاقت سره به حکومت ډیر زر رخصت او پاکستان کې د کورونا وایرس حمله جاری دي د سړي رښتو ګڼو دوران کورونا لوجې نور 250 کسان په حق رسیدلې دي چې ورسره د مرګونو مجموع شمیره 3,401 ته رسیدلې ده 2,143 تازه کیسونه رپورت شوې دي احتساب عدالت لاور کې د منین لانډرنګ کیس اوریدنه شوې ده اپوزیشن لیډر شابه شریف او حمزه شهباز عدالت ته پیش کړی شوې دي عدالت پر راتلونکي سماعت باندې ګواهانو باندې جره د پاره وکیلان هم طلب کړي او نور سماعت یې ځنډولی دی د بلوچستان مچ علاقه کې د یولس مزدورانو د قتل معامله کویټه کې په مغرب بای پاس باندې د هزاره برادری درنا په څلورمه ورځ باندې هم جاری ده احتجاج کوي احتجاج کوونکو د وجلی شو مزدورانو مړي څلور ورځونه پس هم په سړک یهودي او احتجاج جاری ساتلې د بلوچستان علاقه مچ پیخه په دا حق لا د بلوچستان وزیر اعلی جم کمال نن اهم اجلاس راغوخته غونډه کې اعلی سول او عسکري قیادت هم شرکت کړي ماسره کې د ګیس لیکېدو له وجې د یو کور نه شپږ جنازې اوچتې شوې دي د کراچۍ پانو روډ باندې په یو کور کې ګیس له وجې د شپږو کسانو سا بنده شوې او په حق رسیدلې دي خیبر پښتونخوا کې کورونا له وجې یو بل ډاکټر په حق رسیدلې د کرک ډاکټر صفدر د یو هفتې نه زیر علاج و کورونا له وجې په حق رسیدلې دی په حق رسیدلې ډاکټر صفدر د تېرې یو هفتې نه هسپتال کې داخل و د برادر پریس کلب یونین اب جرنلسټ انتخابات مکمل شوی انتخابات کې محمود ادریس د پریس کلب او محمد داود وردک د یونین اب جرنلسټ صدر منتخب شوی د دین علاوه د کابینې نور غړو هم خپل خپل عہدې ترلاسه کړې دي د ضلع باجوړ علاقه ټنګختا جامع مسجد کې د روغ جوړې او تقریب ترسره شوی حادثه کې د حق رسیدلی عزیز الله مرحوم کورنۍ د ګاډي ډرایور پی سبیل الله معاف کړی دی د روغ جوړې غونډه کې سیاسي مذهبي او عام وګړو ګډون کړی ضلع باجوړ تحصیل خار علاقه شنډۍ موړ کې د باجوړ پلورز مل مخې ته عوامو د وړو نه ملاوېدو له کبله په طور احتجاج سړک د هر قسمه ټریپک دپاره بند کړی و د احتجاج کوونکو وینا وه چې د یونین کونسل په سطح د سرکاري وړو کوټه د مخکې نه هم ډیره کمه وه چې له وجې د یونین کونسل وګړو ته د وړو په ترلاسه کولو کې سخت مشکلات و اوس نوره هم کمه کړی شوې ده تېره ورځ باجوړ نه پېښور ته تلونکې ګاډۍ د کړپې مومن په مقام د حادثې ښکار شوې نتیجه کې دوه کسان په حق رسیدلي او څوارلس سخت جوبل شوي دي جوبل کسان د غلنۍ او پېښور هسپتالونو ته منتقل کړی شوي دي د ضلع باجوړ لوی مامونزګي سیمې عوام په دور جدید کې هم د مختلفو مسلو ښکار دي د علاقې وګړي وایي چې حکومت ته مو بار بار خپلې مسلې وړاندې کړي او حکومت د سیمې مسلې تر دې دمه نه دي حل کړي د
د زګي ځای اوسیدونکو حکومت نه مطالبه کوي چې د سیمې مسلې دي په هنګامي بنیادونو حل کړل شي. په دا حق لا ریپورت په هم د خبرونو سوي. ملک ډېر یخنی جاری ده. ډېر یخنی له کبله د ملک په ډېرو سیمو کې واورې شوي. ځای په ځای په غریزو علاقو کې په غرونو او عام میدانونو واورې په نظر راځي. د دغه قدرتي حسن لرونکو او واورو دپاره سیلګرو د دغه علاقو مخه کړې ده. په دا حق لا د ګلګت بلدستان رپورټ به هم د خبرونو سوي. دا شمال لړیو قدرمندو اوریدونکو او کتونکو دا د خبرونو سر ټکی د خبرونو تفصیل خو دی وړې د مینه وروستو شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات درکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422233، یعنی 09242224333. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. کتاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه اوریدل او کتل غواړی نو د شپې په 10 او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب کتلې او په 98.8 اف ایم اوریدل شي. د مین وروسته یو ځل بیا هر کله اوس د خبرونو تفصیل. وزیراعظم عمران خان ویلی چې د کرپشن کوونکو یو جمعه سره به هم مذاکرات نه کیږي. وزیراعظم ویلی چې په نیب باندې زما له طرفه هیڅ زور نشته. د کرپشن کیسونو کې ککړ جمعاتونه به جرمونو کې ککړ دي، ځکه ورته سزا میلاویږي. وزیراعظم عمران خان ویل چې کرپشن کوونکو جمعاتونو ته سیاسي جمعاتونه ویل هم جرم دی، ځکه چې دغه جمعاتونه د ملک سره مخلص نه دي او نه دغه کرپشن کوونکي ډلې جمهوري دي. دغه جمعاتونو سره مذاکرات کول نه دي پکار، ځکه چې دغه جمعاتونه ملک ته نقصان رسول غواړي، کرپشن یې کړی دی. وزیر اعظم عمران خان د وفاقي کابینې غونډې دوران ویلي چې کرپشن کوونکي جمعاتونه واکداران رانیول او پرې هودل زما کار نه دی، بلکې دا د نیب کار دی. وفاقي کابینې غونډې دوران په ګرانۍ، سیاست، ګیس لوډ شیډنګ، کورونا، سنهای، مچ او نورو اهم امورو هم خبرې اترې شوې دي. دا دین علاوه د وفاقي کابینې غونډې دوران د PDM په حق له هم خبرې اترې شوې. وزیر اعظم خپل خطاب کې ویلي چې کرپشن کوونکي جمعاتونه د پاکستان وفادار نه دي، همیشه د پاره د ملکي ترقۍ لار نیولو کوشش کړی دی، دغه جمعاتونو ته به ضرور سزا ملاویږي. پاکستان ډیموکراټیک موومنټ نن په بنو کې د خپل سیاسي طاقت مظاهره کړې ده. جلسې ته د PDM سربراه مولانا فضل الرحمان، مریم نواز، یوسف رضا ګیلانی، محمود خان اچکزئی، آفتاب شیرپاو، میا ابتهار حسین په شمول د PDM نور قیدینو خطاب کړی. د PDM جلسه د بنو سپورټس کمپلیکس کې ترسره شوې ده. د PDM بنو جلسې ته د کارکنانو قافلې د ملک د لرې لرې سیمو نه راغلي دي. د PDM جلسه کې د سیاسي مشرانو په شمول ګڼ شمېر کارکنانو او عام وګړو ګډون کړی. د PDM بنو جلسه د خیبر پختونخوا حکومت د کاروي کولو فیصله کړې ده. د خیبر پختونخوا حکومت ترجمان کامران منګش ویلي چې د بنو لوبو میدان کې هیڅ چاته د جلسې کولو اجازت نشته. د جلسې مشرانو خلاف به قانوني کاروایانې ترسره کیږي. کامران منګش میډیا ته ویلي چې PDM د ملک نورو علاقو عوام هم مسترد کړی، د بنو ولس به یې هم مسترد کړي، ځکه چې کرپشن پټوونکي ډله PDM عوام اوس پیژندلې ده. پاکستانی عوام نور نشي دوکه کولی. کامران منګش ویلي چې د نورو جلسو په شان د PDM بنو جلسه به هم ناکامۍ سره مخ کیږي.
د پیډي مشر مولانا فضل الرحمن ویل چې حکومت په عوامي منډیټ ډاکا چولی حکومت با کور تلیګو مولانا فضل الرحمن ویل چې د بونو جلسه با یو کامیاب جلسه ثابتېږي او په عوامي طاقت سره با حکومت ډیر زر رخصتېږي د پیډي مشر مولانا فضل الرحمن ویل چې پیډي متحد دی د اختلافاتو خبرونه بے بنیاد او غلط دی جنوری اخیر پوری با استپاگانو او لانگ مارچ پا معاملو باندی اتپاق اوشی پاکستان کی دو کرونا وائرس حملی جاری دی دو تیرو سلیر دو گینٹو دوران کرونا لوجی نور دو پنزوز کسان پا حق رسی دلی دی چور سرا دو مرگونو مجموش میرا لس زر سلور سوا یوش پی توتا رسی دلی دا تیر روز دو زر یو سلا تلس تازہ کی سونا ریپورٹ شوی د نیشنل کمانډ ان اپریشن سنټر مطابق دا وه ملک د پال کی سونش میرا و دیر زرونه هم سیوا شوی دا کرونا کی سونو کی مسلسل اضافه جاری دا حکومت پا عوامو د احتیاط کولو غږ کړی ځکه چې احتیاط ژوند او بې احتیاطي مرګ ته دعوت ورکول دي احتساب عدالت لاور کې د منی لانډرنګ کیس اورېدنه شوی دا اپوزیشن لیډر شهباز شریف او حمزه شهباز عدالت ته پیش کړی شوی دي عدالت پر راتلونکي سماعت باندې ګواهانو باندې جره دپاره وکیلان طلب کړي دي او نور سماعت یې ځنډولې بل طرف ته سپا اوبو کیس کې عدالت د شهباز شریف لور او زوم د گرفتارۍ ورن جاری کړی دواړه ملزمان یې په 3 جنوري عدالت ته د پیش کولو امر کړی دی دو بلوچستان مچ علاقه کې د 11 مزدورانو د قتل معامله کویټه کې په مغربي بای پاس باندې د هزاره برادری درنه پسلور مورز باندې هم جاری ده احتجاج کوي احتجاج کوونکو د وجلی شو مزدورانو مړي سلور ورځونه پس هم په سړک یهودي او احتجاج جاری ساتلې 13 شپه وفاقي وزیر علي زیدی په مشرۍ کې حکومتي وفد درنه ته ورغلی او احتجاج کوونکو سره مذاکرات ناکام شوي دي احتجاج کوونکو وایي چې تر څو وزیر اعظم عمران خان په خپله د درنه زیتا نوی راغلې نو تر هغې به درنه جاری وي دو بلوچستان علاقه مچ پیخه په دا حقلا د بلوچستان وزیر اعلی جم کمال نن اهم اجلاس راغوښتی و غونډه کې اعلی سول او عسکري قیادت شرکت کړی اجلاس کې د مچ 11 وجلی شوي مزدورانو پیخه اوالې سره هم خبرې اترې شوې اجلاس کې د صوبې د امن و امان او جایزه هم اخیستلې شوې ده د مچ پیخې په حقلا په کراچۍ کې هم ځای په ځای درنې شوې دي په دغه درنو کې په شاعره پیصل او نمایش شورنګۍ کې هم غټې درنې ترسره شوې دي د احتجاج کوونکو مطالبه وه چې حکومت دې زر ته زره د مچ د 11 مزدورانو قاتلان گرفتار کړي او قوم ته دې وښایي معاصره کې د ګیس لیکېدو له وجې د یو کور نه شپږ جنازې اوچتې شوې دي د کراچۍ پانو روډ باندې په کور کې ګیس له وجې د شپږو کسانو ساه بنده شوې او په حق رسېدلې دي په مړو شوو کسانو کې ښځه خاون او د هغوی څلور بچې شامل دي دا غم جنه پیخه د گیس لیک کېدو له وجې را مخې ته شوې ده نتیجه کې شپږ کسان د دنیا نه رخصت شوي دې پیخې سره ټول علاقه غمجنه شوې ده خیبر پختونخوا کې کرونا له وجې یو بل ډاکټر په حق رسېدلی دی د کرک ډاکټر صفدر د یو هفتې نه هسپتال کې زیر علاج و کرونا له وجې په حق رسېدلی ډاکټر صفدر د تیر یو هفتې نه هسپتال کې داخل و کرونا له وجې د مرګونو په شمېره کې اضافه جاری ده د ډاکټر صفدر علي شاه د مرګ سره خیبر پختونخوا کې د ټوټل ډاکټرانو مرګونو شمېره 240 ته ورسېدله د حق رسېدلي ډاکټر تعلق د کرک سره و یاد دې وي چې د ډاکټرانو علاوه په درزونو نرسانې او نور طبي عمله هم په حق رسېدلې ده مسلسل اضافه پکې جاری ده د برزیر پریس کلب یونین اب جرنلسټ انتخابات مکمل شوی انتخابات کې محمود ادریس د پریس کلب او محمد داود وردک د یونین اب جرنلسټ صدر منتخب شوی د دین علاوه د کابینې نور غړو هم خپلې خپلې عهدې ترلاسه کړې دي د پریس کلب انتخاباتو سلسله کې انتخابي اجلاس په ټیمه حال کې منعقد شوی و اجلاس کې په اتفاق رائے سره کابینه جوړه شوې ده چې پکې محمود ادریس صدر عرفان علی شاه بوهاری جنرل سیکرٹری جمیل خان روغانی فینانس سیکرٹری رائل شاکر سینئر نائب صدر ایوب وردگ نائب صدر ڈاکٹر فاروق ڈپٹی جنرل سیکرٹری یاسر اکمل جوائنٹ سیکرٹری سعید روغانی آپ سیکرٹری
او میا جمال خان پریس سیکرټری وټاکلې شو. د دین علاوه نور غړو هم خپلې خپلې عہدې ترلاسه کړې. ضلع باجوړ علاقه ټانګه ته جامع مسجد کې د روغې جوړې غونډه ترسره شوې ده. حادثه کې د حق رسیدلی عزیز الله مرحوم کورنۍ د ګاډي ډرایور پی سبیل الله معاف کړې. کوم چې په یو ټریپیکي حادثه کې په حق رسیدلی و. غونډه کې سیاسي، مذهبي او عام وګړو ګډون کړی دی. د روغې جوړې غونډه د علامه احسان الله په مشرۍ کې را جوړه کړې شوې وه. د جرګې مشرانو ملک شاه تماس خان، حاجي مومن خان، حاجي عبدالحالق، مفتی طارق جمیل، ظاهر شاه او ملک محمد اسرار عثمان خیل قاری مجید، د ضلع مومننا ملک اختر شاه او مولانا محمد سردار او نور ګڼ شمېر مشرانو ګډون کړی. د دغه جرګه مشرانو کوششونو سره څلورو میاشتې وړاندې 15 کلن عزیز الله کوم چې په ټریپیکي حادثه کې په حق رسېدلی و، د هغه وارثانو ګاډي چلوونکي ډرایور معاف کړی. د چا تعلق چې د ضلع مومن سره دی. د روغ جوړې تقریب په ټانګ خطا جامع مسجد کې را جوړ کړی شو. ضلع باجوړ تحصیل خار علاقه شنډۍ ملکي د باجوړ پلور میلمه هیتا عوامو د وړو نه ملاوېدو له وجې بطور احتجاج سړک د هر قسمه ټریپک دپاره بند کړی و. د احتجاج کوونکو وینا وه چې د یونین کونسل په سطح د سرکاري وړو کوټه د مخکې نه هم ډېره کمه وه، چې له وجې د یونین کونسل وګړو ته د وړو په ترلاسه کولو کې سخت مشکلات دي. د احتجاج کوونکو وینا وه چې اوس د وړو مقرر شوې کوټه کې هم نور کمی راوستلی شوی دی. د احتجاج کوونکو وینا وه که پلور میلز مالکان د وړو کوټې مسله ختمه نه کړه، نو راتلونکی احتجاج به ډېر خطرناک وي. مظاهرینو د پلور میل مالکانو او ضلع انتظامیه نه مطالبه کړې چې د وړو کوټه کې دې اضافه وکړلی شي او د وړو کمی مسله دې ختمه کړی شي او د غریب عوام سره دې د ظلم سلسله ختمه کړلی شي. تېر ورځ باجوړ نه پېښور ته تلونکې ګاډۍ د کړپې په مقام د حادثې ښکار شوې. نتیجه کې دوه کسان په حق رسېدلي او څوارلس سخت ژوبل شوي دي. ژوبل کسان د غلنۍ او پېښور هسپتالونو ته منتقل کړی شوي. ضلع باجوړ نه پېښور ته تلونکې پلاین کوچ بریک پیل کېدو له کبله ژورې کندې ته په ضلع مومن کړپې په مقام پرېوتې. د حادثې په نتیجه کې د زنانه په شمول دوه کسان په حق رسېدلي او څوارلس سخت ژوبل شوي دي. ریس کې 1 1 2 د پېښې ځای ته رسېدلي. ژوبل کسان یې د حادثې ځای نه د ضلع مومن غلنۍ او پېښور هسپتالونو ته منتقل کړي دي. د پلان کوچ حادثه د بریک پیل کېدو له کبله رامخته شوې چې پکې ډېر جاني نقصان او مرګ ژوبله رامخته شوې ده. د شمال ډېرو قدرمندو اوریدونکو او کتونکو خبرونه به جاري وي، خو یو وړ دمه شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433، یعنی 0942222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. ہاں بچے، گالے غالی تکا ایمبولنس واوان دی بیماران پکی دی اسپتال تولی. شاب باش بچے. بچے کلا چی ہم من دا ایمبولنس آواز واورو نو لازم دا چی دا سڑک نا غالی تشو کی دیشی بچیا زمون دا کار دا یو انسان جون بچ کی.
شمال ریډیو د اولسي خدماتو څنګه لاره اوریدو. د خپل مورنۍ ژبې د لارې چینی ژبه زده کړئ. د شمال ریډیو نه د هفتې په شپه 8 بجې او د اتوار په ورځ 10 بجې د شه خالد سره. اٹھو میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخِ عمرہ کی در و دیوار ہلا دو، معاشرتی اور تعلیمی آگاہی کی آواز شمال ریڈیو کی نشریات، قومی و علاقائی ترقی کے لیے کوشاں شمال ریڈیو کی نشریات سنیے اور اپنی آراہ سے آگاہ کیجیے. ترقی اور خوشحالی کی آواز شمال ریڈیو کی آواز، شمال ریڈیو 98.6 FM. السلام علیکم، زه یم وحید خان او تاسو اورئ د خپل خوخي ریډیو شمال ریډیو. ګرانو مینوالو، شمال ریډیو راوړي تاسو د پاره پروګرام لټون د جمعې د ورځې ماسخوتن 8 بجې او 10 منټه باندې په روانو چارو، رسم و رواج، تاریخ، پښتو ادب، کلتور او تاریخي ځایونو، د پښتون اولس د سپېڅلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې. لټون پروگرام واوري او د خپل پرون نن او سبا نه ځان خبر وساتي. د پرم نه خوشاله مینه رورولي او پښتونوالي نه ډکی معاشره جوړولو لپاره خپل اولس بیدار کړئ. زمونږه आवाज ستاسو आवाज. شمال ریډیو ستاسو د زړه आवाज، اوریدل یې مه هېروي. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ، نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433، یعنی 0942222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ، یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ، نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.6 FM.